لیونې شمن مې یار لیدلی نه دی ما د کلتور کو سردار لیدلی نه دی لیونې شمن مې یار لیدلی نه دی. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم نادیه خیال. ډیجیټل انټرټینمنټ ورلډ د طرفه موږ تاسو ته حاضر شوي یو چې نن موږ ستاسو ملاقات یو داسې شخصیت سره کوو چې د هغوی نوم د چا نه پټ نه دی، بلکې ټول پاکستان کې چې څومره مینوال دي زموږ هغوی ته پته ده چېرې دا به څوک موږ سره میلاوي. نو زه د هغوی نوم خو نشم اخیستی تاسو ته، خو زه به هغوی ته د مشرولۍ په هکله باندې دا ویم چې احمد ګل کاکا به موږ تاسو سره میلاوو. نو موږ د هغوی د ژوند حوالې سره او د هغوی د فن حوالې سره یو څو خبرې به وکړو. راځئ چې ورځو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. څنګه یې ښه؟ شکر دی، تاسو ښه یې؟ شکر دی الحمدلله. کاکا جي دا به راته ووایې چې ستاسو پیدایش د کوم ځای دی؟ زما خو تاسو به نامه اورېدلي دي، ازرخانه مسجدونه خوا مې کلی دی، سوریدي پایان ورته وایي. زما پیدایش د هغه ځای دی او هغه ځمکې نه زه زېږېدلی یم او پیدا شوی یم. او دا هم راته ووایه چې ستاسو دا کوم نوم چې دی نو دا ستاسو د فن نوم دی او که نه خپل نوم هم دی؟ کوم زما دا نامه چې ده نه دا خو زما احمد ګل نامه ده او مور پلار راباندې دا نامه ایښې ده او نور فن دی کړی یم دی د بچپن نه. هغې کې دویم شو، هغې کې زاړه شو، سپین ګیري شو، نو په دې باندې مو خلکو ولیدو دغه شو. مخکې به زمونږ ریډیو پاکستان نه پروګرام و، بیا ټیوي را و، ټیوي خلکو ته وښولو او ریډیو خلکو ته اوازونه زمونږ اورولي وو، ښولي وو. دغه کیسه وه زمونږ نو. دې فن ته تاسو کله راغلی او که نه دې فن سره ستاسو شوق او که نه چا نه متاثره وئ؟ نو متاثره خو ده و چې زما کوم کور کې زما پیدایش دی نو هغه ټول میراثیان وو. زما پلار ګانه کوله، زما ترونو ګانه کوله، زما مشهور ترو ګل خان نامه ده او نامه اوس مړ دی الله دې وبخي، هغه زموږ نه مخکې و سینیر و، هغه دا فن کولو، هغه ډېره ښکلې ګانه کوله او زما کورنۍ چې کومه ده که نه نو دا د ګانې او د دې فن قابل استادان خلک وو. ما اسکول ویلو په دریم جماعت کې وم، خو زما دې فن سره ډېر شوق و نو زه به پټېدم اسکول نه اکثر نه، ولې چې دې سره مې شوق و، ما خو اسکول نه ویلو. او په هغه زمانه کې غریبي وه، غریبي دا وه چې پیسې وې نه او کتابونه هم د وسه نه کې، د پلار مو دا ټوله چې ځانانو غریبانانو میراثیانو. نو زه ما اسکول نه به پټېدم. خیر پلار مې راغو اسکول ته، استاد ته یې ویل چې زما زوی خو راځي، ویل چې ستا د زوی خو دا دویمه درېیمه میاشت ته نه راځي. زه پلار یې ورځې ګیر کړم، ما ته یې چې هلکه دا ولې؟ مې چې بس که مې وهې او که مې ټکې خو زما نه لګي اسکول سره او غریبي م نو بس زه دا فن کوم. زما تروا خبر شوه ګل خانه ډېر ښکلې ګانې واله و، هرمونیم به یې غږوله او ښکلې او ګانه به یې کوله، خدای وله ځواني هم ورکړې وه. خو هغه د صوبه سرحد کې تر ډېر اسمیل خان او تر لرې لرې ځایه ډېر خلکو منلی سړی و، خلکو به غوښتو ګانه به یې کوله او ښه پاټي وه خپله. بس دا هغه تره ځان سره کړم، چا به میدان کې کېناستو، پا بسېدو، مهلت به یې وکړو، بیا به کېناستو، چایو ته به کېناستو، نو زه به یې ځان له پاسولم. چې ځان له پاسولم ما به ټپه وکړو، لوبه به مې ویله او په هغه زمانه کې ما به روبۍ کو، روبۍ به مې وکړو، غزل به مې وویلو. بیا هغې نه اتر مې ریډیو پاکستان کې و، ګانه به یې کوله، د هغه ټیبي شوه. په هغه وخت کې د ټیبي علاج نه و، د ټیبي شوه. هغه افسران ورته چې ګل خانه ستا خو ټیبي شوه او ساه دې هم بندېږي او دغه نو ته بیا تا ته تکلیف بیا مه راځه. هغه ورته جي زه به نه راځم، خو زما یو وراره دی دغه ټایم کې جي زه د 12 کالو وړوکی یم ډېره، زه به هغه وراره راولم، تاسو یې واورئ. که چېرې خوښ مو شوه ډېر قابله لږ دی ماشوم دی خو نو بیا به زما په ځای هغه واخلئ. هغه وخت کې افسر چې کوم و نو الله دې وله جنتونه ورکړي
هغه رشید علي خان دیکانو د بنو ډېر قابل سړی او ډېر ښه پروډوسر او حبیب الله قاضي صاحب او منګس صاحب دا افسرانو په هغه زمانه کې سپین ږیري وو خو ډېر ښایسته افسران هغې وویل چې بس ټیک ده راوله زه چې بوتلم نو هغه افسر چې وکتم ګل خانه دا خو ډېر ماشوم دی دا دې راوستو دی به څه وکړي ویې جي واورئ که نه نو په هغه وخت کې سازونه چې چا غږول نو اوس د هغې کې کوړې غږېږي ښه اتوار په ورځ سهار خوشو بابا سرینده غږوله د منیر سرحدي تره و او په دغه وخت کې منیر سرحدي مو سرینده غږوله تاجي استاد طبله غږوله ګل صنم طبله غږوله ثمرګل بابا طبله غږوله محمد ضمیر استاد رباب غږولو پلار نذیر استاد نامه او پلار یې رباب غږولو په ریډیو پاکستان کې نوکرانو الله بخش استاد کیلانړ غږولو په دغه زمانه کې ګل صنم کاکا طبله غږوله بختیار استاد رباب غږولو خو په اردو کې غږولو دوی سټوډیوګانې وې ریډیو پاکستان کې یو کې به اردو پیش کېده بلکې به پښتو زه یې راوستم زه چې څنګه کېناستم او ټپه جوړه شوه او ما ټپه وکړه او ورپسې مې لوبه وویله او دلته افسر راپاڅېدو زه یې ځان ته راجوخ کړمه او ویل ګل خانه دا خو ډېر تکړه ماشوم دی او دی به په بلې نښې باندې راولي دنه به موږ ریکارډینګ کوو یو نښې باندې به اډیشن و په بلې نښې بیا ریکارډ کولو چې څوک بیا واغېسته په بلې نښې چې زه لاړم ما شپږ ریکارډ وکړه شپږ څیزونه مې وویلې او په هغې کې ما روبیي مو کو غزل مې ویلې د ګلستان بابا داسې خدای پاک مهربان ولې چې کورنۍ مې د ګانې خلکو او په ټول صوبه سرحد کې یا د کورنۍ چې و کابله نو دا زمونږ د سوړېدو پایان ول او پېښور کې به ګانه دی کوله په دغه وخت کې عبدالله جان ګانه کوله په دغه وخت کې بل ګل خانو د راڼو ګړی هغه مېلس کولو ډېر ښه ښه ګوي و خو زما د اتر چې و نو دا بادشاه و د ګانې او بیا هم ځي که تاسو چا نه مشرانو نه تپوس وکړو نو ورته وایي درته وایي ګل خان به پیدا نه شي نو زه ریډیو پاکستان کې شومه زما هغه وخت کې د دوه ورځو یو ورځ به ریاسل و یو ورځ به ګانه وه نو یو ورځ به ریکارډینګ و نو دوه ورځې به وي او ما به اخېستې 15 روپۍ پیسه نه وه 19 روپۍ ورځ وه زما د دوه ورځو هغې نه 20 شوې د 20 نه 25 شوې د 25 نه بیا دغه شوې دا 35 شوې نو تر دې پورې ورکې لګیا یو نو تر دې وخته مونږه لکه زمونږ عمر 78 سال شو او زه لا لګیم او د 12 سال راغلی یم ګانې ته دغه زما د ګانې یادولو لکه دغه بیا د هغې نه بعد صابر استاد نامه وه د انورشاه تبلیغ والا رورو بیا هغه ته ما شکره کېښوه د خپله شکره مې هم کېښو د دوه ورونو شکره مې هم کېښوه قسم ګل مې رور دی تبله غږوي او خسته ګل مې رور دی باجه غږوي او ما هم دغه باجه غږول او میلس نو ما شکره کېښوه هغه ته هغې نه بعد د هغه شکرې نه بعد بیا مې خدای دې وبخي صابر استاد ډېر قابل سړی تبله یې هم غږول او باجم بیا مې شکره کېښوه شیر افغان استاد ته د بنو بیا مې درېیمه شکره نواب استاد ته کېښوه صرف د سرونو دپاره صرف د راګنو دپاره چې زه ګانه کوم چې زه راګني پېژنم چې دا پلانی راګني ده دا پلانی راګني ده دا پلانی راګني ده راګونه خو ډېر دي په زرګونو دي کم به سړی یادوي خو هغه ځان له مې د مهلس یو طرحه کېښوه چې زه مثال بیرمه کې لګیم او زه مثال پاړی کې لګیم او زه بیم پلاسۍ کې لګیم داسې د دې شناخت ما دې لپاره شکره کېښوه باجه ما په خپله یاده کړې ما ته چا باجه نه ده ښولې ګانه ما په خپله یاده کړې ما ته چا نه ده ښولې صرف دا شکرې چې ما ورکړي نو مې چې د ما رزق حلالي استاد چې وي رزق یې حلالي تاسو چې ړومبې ریډیو پاکستان ته لاړئ نو تاسو پکې کم یو ایټم کړو ما یو لوبه ویلې وه پخوانی لوبه ده
په نیمه شپه کړي اوازونه او توره بلبله ناخاده خوږ اشنا دې بیل کړو زمانه. نو دا به تاسو مونږ ته زمزمه نه کوي؟ بالکل، ولې نه ولې نه. په نیمه شپه کړي اوازونه توره بلبله ناخاده خوږ اشنا دې بیل کړو زمانه. په نیمه شپه کړي اوازونه توره بلبله ناخاده خوږ اشنا دې بیل کړو زمانه. د نیمې شپې راتله دې ورک شه توره بلبله ناخاده خوږ اشنا دې بیل کړو زمانه. دا چغا چغه پاڼې دې کلې خبره وینا توره بلبله ناخاده خوږ اشنا دې بیل کړو زمانه. په نیمه شپه کړي اوازونه توره بلبله ناخاده خوږ اشنا دې بیل کړو زمانه. ماشاءالله ماشاءالله. تاسو په دې فن کې د پاکستان نه علاوه کم کم ملکونو ته تللی؟ زه خو پیله تللی ما دوبۍ علاقې ته تللی خو لکه دا بیل بیل ښارونه دي که نه رسول خیمه ورته وایي. نو هغه وخت کې دا ډېر وخت خبره ده چې میراوس تازه راوتی و. نو زه او خیال محمد الله دې ولا روغ صحت ورکړي تاسو وایي امین. الله دې ورباندې فضل وکړي. زما خو د بچپن یار دی که نه او ورور مې دی. نو په یو بل ډېر خلک وو ولې شمزولي مو ټول مړه شو خو دا یو نیم بس پاتې دی دا دې خدای لري. نو میراوس یو سړي ته وویل چې بهي دا احمد ګل به بوځو. هغه ویل چې زه خو احمد ګل نه پېژنم دا څوک دی لا. هغه ورته چې دا تا اورېدلی نه دی؟ ویل چې نه زه هغه نه بوځم. وی ښه چې ته د هغه نه بوځې نو زه در سره ځمه نه. او ټوله مشري چې وه نو هغه میراوس لی ورکړې وه. دا ټول هغه راجمع کول خو بار ملک و که نه نو دا ټول هغه راجمع کول. هغه ورته چې ته نه راځې نو بیا به یې بوځو. خو دا ده چې صرف د زیات ټکټ به وي پیسې به زه نه ورکوم. نو ته ما نه تپوس وکړو چې خو یاد پیسې ګلکریم نامه یې وه د باړه چینارو. وی یا خو پیسې نه راکوې ما نه دې راکوې یار چې ته ستا دومره خواهش دی او بوځې مې بس زه هم داسې ځمه د ما د زیات ټکټ بوځي که خدای ماله راکوې هلته به پیسې م راکړي. لاړو ځي چې لاړو ځي مې لسو ګانه شوګانې 3 شوګانې دي. یو شو پیل په رسول خیمه کې ده د شپې مو خوب وکړو. یو شپه په بله ورځ د رسول خیمه کې شو ده. یاره چې زما د شپې چا خوبونه م کول په دغه شپه باندې هغه ویل ورېږه چې دی لږ وورو. خیال محمد خو م اورېدلی دی هغه به م وورو بیا میراوس به م وورو خو د احمد ګل وروسي دا څنګه دی چې ده ویل چې زه یې نه پرېږدم. یاره چې زه خو څنګه او دې ګل کریم چاله په شو کې په دغه کې پیسې نه وي ورکړي چري. اوس زه ورته کېناستم زما لمبر چراغ باغلي په ارګن دی ښه سیف ګل په باجه دی زما ورور په تبله دی یو په تبله باندې زما خیچ انورشاه دی. چې کله خو کېناستم که نه نو ما بیم په لاسي لاف کا بیم په لاسي مې لاف کا او ستا بچې هغې کې لاړمه چې لاړمه نو دا باغلي راپاڅېدو ورګنې پرېښو مالی په هغه وخت کې ارزاني و 100 روپیه نظر یې راکړو او دې ګل کریم جیب ته لاس کو او ماله پیسې راکوي د 10 لوټونه درهم راکوي درهم. بیا لاړمه الین کې مې شو کا الین نه بیا راغم دوبیا ته هلته مې شو کا دې ته ګرځېدلم. بیا د هغې نه بعد خدای دې وبخي زمونږ د نوخار جانصیب بیا هغه سره قطر ته لاړم. ناز اقبال زه ناز اقبال هغه وخت کې نه وه واده جیلی وه. لاړو قطر کې شوګانې وکړې ښکلې شوګانې ښه پیسې خدای راکړي. بیا سعودي ته خدای پاک عمرې له بوتلم سعودي پاتې و هغې له خدای عمرې له بوتلم
نو دغه ملکونه مې لیدلي خو بعد داسې ډېر کابل ته تللی یم یو ځل او نور داسې سوپر دغه ته ملکونو ته نه یم تللی کاکاجي تاسو ما ته دا ووایئ چې تاسو په پاکستان کې ډېره موده تېره کړې ده او دا فن هم کړی دی نو بدی فن کې تاسو ته صدارتي هیواد میلاو شوی دی که نه بالکل د الله ډېر لوی فضل دی او ډېره شکریا د خپل وطن او د خپلې بادشاهۍ د مونږ د پاکستان شکریا ادا کوو چې ډېر ښایسته مونږ ته کتلي دي او زمونږ افسران زمونږ مشران مونږ ته ښایسته کتلي دي ما ایوارډ اخیستی دی شکر دی ما له زرداري دغه منظوري راکړه او دلته هغه وخت کې شوکت علي دغه دا ګورنر هغه ته وویلې چې تا دا خو زه اسلام آباد کې ورکوم خو دا ته په پېښور ورکړه زه په دوره باندې ما نه یم اوزګار چین ته تللی هغه نو ما او سیدرحمان شینولی تمغه امتیاز ایوارډ راکړو هغه ایوارډ دی چې کوم پوځیان دي دا د ما لپاره ډېر لوی اعزاز دی چې ما له تمغه امتیاز میلاو شو باقي نور ایوارډونه که درته ووایم نو دومره ایوارډونه دي ما کاره چې زه شمار نشم کولی ما له انګریزانو راکړي دي ما له پښتون راکړي دي ما له په هر ځای کې ایوارډ میلاو دی خو هغه زه تا ته نه یم بس دا خو ما ته صدارتي نو ما ته تمغه امتیاز میلاو دی کاکاجي تاسو موږ ته دا ووایئ چې پخوانۍ موسیقي کې او اوسنۍ موسیقي کې څه فرق تاسو ته محسوسېږي خبره دا ده چې دواړه ساز دی خو هغې بیل انداز او د دې بیل انداز دی خو پخوانۍ موسیقي چې کومه ده که نه هغې کې سوز دی هغې کې د زړه له سکون وردي هغې سره زړه خوشحالیږي خو اوس پکې ځکه فرق راغو موسیقۍ کې او دې کې چې اوس دا مخلوق نوی شو نو دی به دې موسیقۍ ته خوشحالیږي خو چې حقیقت سره وي نو موسیقي هغه موسیقي وه چې هغه طرزونه وګوره د هغې غږول وګوره سادهوالی وګوره او خلق پې باندې مستېده وګوره هغې کې دا و چې هغې کې بېادبي دې ما پې هغې سره هغې کې دغه نو چې لالا لالا ولې چې هغه کوم میوزک په مونږ په ګوتو غږولو هغه په لالا کې راغله نو لالا سره خو ګانه تباه شوه او ټپې ویلی کېږي نو په ټپه کې څنګه سروکې وې دا خو نشته په موسیقۍ کې چې ته دې په ټپه کې دغه دا سروکې وایه دا خو نشته چې ته په یو غزل وې او په هغې کې اتڼ وې او هغې کې لوبې وې نه دا نشته صرف دومره دا ځکه فرق دی چې هغه چې کومه وه نو هغه ډایرکټ شی و خلکو ته به یې پیش کو او دې کې دا ډایرکټ نه دی کې نخرې دي نو بس په دغه باندې کې ندام ساز دی او هغه هم ساز و دې نه هم سور وځي هغې نه هم سور وځي خو دې کې زیاتی شوی دی بل دا ده چې پخوا کومې تبلې غږېدې د تلي اوس تبلې لاړې اوس شرمېدې اوس نغاري دي تبلې چې غږېږي هم نغاري دي بل چې کوم وخت نه د تیلې راغو تیلې را ډولکې دا تبلې سره چې غږوي بس موسیقي لاړه تباه شوه کاکاجي دا راته ووایه چې سندرغاړو کې کوم یو سندرغاړی خوښ دی یاره چې ما باندې وې که نه هر سړی په خپل خپل ځای یو کل دی خو پخوانو کې سبزعلي خان به پیدا نشي عبدالله جان به پیدا نشي لکه هغه پخواني ټول ګویه خو ولې چې په دې باندې خو چې نن یو سړی په بیم پلاسای کې روبۍ کوي په یو راګ کې روبۍ کوي نو چې دا خو تر سره ورسوي که نه دې کې سورونه ولګي خلک وایي سارېګه ما په دانیسه سرګم دی د دې فن په دا سرګم چې وایي نو هله به باجه یادوي هله به ساز یادوي هله به دی ګانه کوي چې سارېګه ما په دانیسه ووایي او بیا وایي سانی د پمګارې سا نو زه خو هغه ګویه منمه چې دی غزل وایي دی روبۍ وایي او ښې وایي ښه طریقې سره نور دا للا للا او دا مثال خبره او دا سندرې او دا لبې د سبزو خبره د ثوابه علاقې وي لبه دا زما والله که لګي نه مې را سروکي لګي چې په لګیا وي للا للا او للا للا دا دې نه پیدا څه شوه دا خو شته نه په موسیقۍ کې بل یو خبره را یاده شوه پخوا به یو ریله به وغږېده پیله نه
خو ریله دا وه چې د ریلې نه مخکې به ساخني غږېده نن چاته ووایه د ماسخوتن ساخني درځي هغه پښتانه داسې پښتانو سادهګان پټکې به یې په سرو او ښکلو ګریوان به یې و سادهګان خلک وو هغوی به اول تا ته وې ساخني وغږوئ پښتنو ساخني به وغږېده او چې کله به ټپه جوړه شوه نو پهله به ټپه جوړه شوه ویل یا قربان اوس د ټپې نه مخکې روبۍ کوي ټپې نه مخکې روبۍ شته نشته دا ولې کوي دا دی خپل اواز ګوري چې وایي او که نه وایي په روبیه کې دی ریاستل کوي نه پهله تو شان وغږېدو د ټپه جوړه شوه پهله یې قربان کا ټپه وکړه بل نن زمانه کې د چا آواز نشته د چا آواز نشته څنګه ګانه وکړي میک راغو په میک باندې آواز دلته چې دی کمپیوټر باندې آواز ټیک کوي ولا ریکارډینګ ترېنه کوي څومره خو ورسره خواري کوي بیا غیر سموي ریکارډینګ والا بیا هغه آواز صفا کوي او هغه د بېسوري وباسي نو زما خو دغه نه لګي زما خو دغه لګي چې دی پهله نه ټپه وکړي او چاربې ته ووایي او بیا د چاربې نه بعد روبیو کې غزل ووایي او صحیح راګ کې روبیو کې صحیح طریقې سره او غزل ووایي بیا د هغې نه وروستو یو لوبه ووایي خو نه په غزل کې به سروکې نه وې په سندره کې به سروکې نه وې په بدله کې به سروکې نه وې په د بدلې په ترش ټپو کې به سروکې نه وې دا زما دا سره نه لګي کاکاجي غزلې خو تاسو ډېرې کړې دي او د یو بل د پاس هم غزلې ویلې او ډېرې ښه غزلې هم ویلې دي او د عوام هم زموږ خوښې دا نوې غزل چې تاسو اوس کم ویلې د زمانې زور و ستم راله نو دا به تاسو موږ ته لږ ووایې نو تاسو بس موږ ته دا زمزمه کوئ صحیح شو د زمانې جور و ستم رانه ځیګرو خوړو د زمانې جور و ستم رانه ځیګرو خوړو رکشي مرګیا زما د ګل په شان دلبرو خوړو رکشي مرګیا زما د ګل په شان دلبرو خوړو د زمانې جور و ستم رانه ځیګرو خوړو ما ورته ویلي مرګ شته یار به په زور خندل ما ورته ویلي مرګ شته یار به په زور خندل ما ورته ویلي مرګ شته یار به په زور خندل زمانه منلشنا زکه یې سرو خوړو زمانه منلشنا زکه یې سرو خوړو رکشي مرګیا زما د ګل په شان دلبرو خوړو رکشي مرګیا زما د ګل په شان دلبرو خوړو د زمانې جور و ستم رانا ځیګرو خوړو کاکاجي تاسو د نوي کلته او د چې کوم سنګران دي مطلب څومره مینوال دي زموږه نو دې ته به تاسو څه پیغام ورکول غواړئ اول خو زه وایم چې زموږ دا کوم سندرغاړي دي دې له پکار دي چې دې خواري وکړي او دې د دې مشرانو هغه کوم کلتور چې و او کوم ثقافت و چې هغه دي هغه پوره کړي او هغې ته توجه کړي او هغه وکړي د خیره سره دغه ورته وایو ټیک ده چې لالا لا دې هم وایي دی خو لیکن دغه زوړ زړه ستانه راټینګه کوي زوړ مجلس راټینګ کوي هغې کې خوش اوازي ده هغې کې ډېر لوی درد دی هغې کې خلک خوشحالېږي په زړه وینا باندې خلک خوشحالېږي او دا خواري وکړي چې دې روبهي غزل دا په طریقې سره وي باقي پاتې زموږ مینهوال او زموږ پښتانه وروڼه د دې په دعاګانو سره موږ دومره ترقي کړې ده ښه موږ ته دې پښتنو دعا کړې ده په دې ښه لګېدلي یو نو موږ ځکه دې حد ته رسېدلي بل دا هغې ته زموږ دا دغه دی پیغام دی
چې مهرباني وکړئ دا جګړې مه کوئ دا ډزې مه کوئ دا ودونو کې دا کیسې مه کوئ په دې باندې په ایمان درته یم چې ماله خوند نه راکوي خو تاسو ته زه یو سوال منت سره ویم چې دا جګړې او دا دغه او دا مه کوئ او ښه ژوند تېر کوئ او د مینې ژوند تېر کوئ کاکاجي غزلې او ګانې خو به تاسو ډېرې ویلي خو دا یو غزل دی چې دا زما هم ډېر خوښ دی او زموږ د کتونکو هم ډېر خوښ دی نو دا نه مې دلبري نه مې دلداري وکړه دا به تاسو موږ ته ووایئ ولې نه د دې غزل نه لکه زما خو مخکې هم نامه جامه ډېره وه خو دا غزل چې ما وویلو که نه نو زه به چې هر یو کلي ته تلمه او مېلس به د شپې به زه داسې اودسماتي ته ووتم په فاد آباد ترونو نه وو دغه نو نه خلکو به ویل هلکه څوک راغلی دی چې دا کوم به تماشې له راتله وای تا یار ته نه خبر که نه هغه سړی راغلی چې هسې مې د ژوند سره خواري وکړه هغه سړی راغلی دی نو ما به هغه اورېده نو دې غزل نه بیا زه ډېر زیات ما نه خلک متاثره شو زه ما پې باندې ترقي وکړه او مخکې شوم نه مې دلبري نه دلداري وکړه نه مې دلبري نه دلداري وکړه هسې مې د ژوند سره خواري وکړه هسې مې د ژوند سره خواري وکړه نه مې دلبري نه دلداري وکړه زه د خپل مین په ښایست کړمه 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 ما خو محبت سره یاري وکړه ما خو محبت سره یاري وکړه هسې مې د ژوند سره خواري وکړه هسې مې د ژوند سره خواري وکړه نه مې دلبري نه دلداري وکړه دا زما خپل طرز دی ما جوړ کړی دی او بیا ما نه بعد دا وږمې وویلو هغه هم په اجازت باندې رانه ووښتو خو اوس د دومره خفه یم وږمې نه چې دا څوک ته تپوس کوي دا خو زما غزل دی نو بیا زه دا ورته خواست کومه چې دومره خو وایه زه دا خو احمد ګل لالا ویلی دی بیا ما ویلی دی په دې باندې زه ماله دغه راځي چې ته زما غزل ته څنګه احمد وایي زما خپل غزل دی مهرباني وکړه کوم ځای چې څوک درنه دا غزل وغواړي وایه دا ړومبې ما ویلی دی پرېږده چې وجاړم په چغو چغو دا احمد خان ویلی ښه او ما په هغه خبرو په غزل ویلو کې دا ویلي دي چې احمد خان ښه ویلی دی الان کې هغه خو شوق نه ویلی و زه خو میراثي وم ما خراب خو نه ویلو خو ما ویلي چې احمد خان ښه ویلی دی خو زه به پې باندې لږه داسې اسټډي وکړمه او دغه به وکړمه چې زه ویلی شم او که نه شم ویلی یعنې ما د هغه صفت کړې نو تاله خو هم دا پکار دی چې ته ووې چې دا خو احمد ګل لالا ویلی دی نو بیا ما ویلی دی بس په دې باندې ما دا خوصه ماله په دې راځي د پروګرام په اخره کې موږ به احمد ګل کاکا نه اجازت غواړو او احمد ګل کاکا تاسو هم زموږ د مینوالو نه اجازت وغواړئ د الله په امان او خدای مو آباد ښاد لرې چې په هر یو ښار یې کې هر وطن کې او تا دې هم بچی خدای آباده لري